په 16 د فبروري باندې د ولنټاینز ورځ ده چې د عاشقانو ورځ ته ویل کیږي. ما په دې موضوع باندې ازادي راډیو سره مرکه هم درلودله، خو بیا مې غوښتل چې ولې نه په باندې ویډیو جوړه کړم ترڅو پر ډېر خلک ووري او وی ګوري. زما ګرانو ورونو خویندو، زه په دې مطمئن یم چې هغه ورونه ما سره فیسبوک کې په سفر کې دي، کیدای شي هغوی دا ورځ ونه مانځي. نو دې دپاره زما دوی نه وړوکې خواهش دا دی چې دا ویډیو شیئر کړي ترڅو پورې هغه خلکو ته ورسیږي څوک کیدای شي دا ورځ ولمانځي. په دې ورځ کیږي څه؟ په دې ورځ باندې خلک یو بل ته ګلان ورکوي د مینې محبت. کاشکې دوی خپل ښځو ته ورکولی، کاشکې دوی خپل مېرمنو ته ورکولی. زه په دې مطمئن یم چې زیاتره خلک په 15 کالو کې موږ ښځو ته ویل تا سره مینه کوم، تا د الله راضي اوسي چې ته ما سره ژوند کې، زه تا نه راضي یم. دومره وړوکې خبره به ته هم نه وي کړي، لیکن په دې ورځ زه راضي پردي خلکو ته ګلونه ورکوي او دا ورځ غټه خبره جوړه کړې ده. زه غواړم په درې موضوع خبرې وکړم. آیا دا ورځ په اسلام کې جایز ده؟ د دې ورځ تاریخ څه شی دی؟ او دویم څه شی باید وشي؟ په اسلام کې دا ناجایز ده، دا به حق جواب شي که تاریخ تاسو ته ووایم. ولنټاینز ډے شروع شوی دا په دریم د سنچری د کرشن تاریخ باندې، چې دوه کسان سنت ولنټاینز چې د عیسویانو عالمانو دعوتګرانو عیسویت ته دین دعوت کوي، دوی لیږلي یو افریقا ته او بل رومن ته. په دریمه پیړۍ کې په رومن کې د دعوت کوي، او په هغه ټایم کې تاریخ دا وایي چې رومن چې کوم عسکر وو هغوی ته اجازه نه ورکړي تاسو ودونه وکوئ. نو د سنت ولنټاین دوی ته ودونه کول او بیا عیسویت ته دعوت کول او عیسویت باندې عیسویت پرې قبلو. په دې شمول کې دا په جنۍ باندې عاشق شو، هغه جنۍ تقریبا 15 کلنه وه، او هغه ته یې خط هم ولېږو چې ستا ولنټاین. هغه جنۍ د یو پاچا لور وه، او په نتیجه کې ولنټاین یې وفات کو، وی وژو. لنډ تاریخ تا ته ووایم چې دا ورځ بیا وروسته پاپ ګلیوس دی د راواغسته د شهیدانو ورځ په نوم یې وټاکله. د دې شهیدانو مشر سنت ولنټاین وټاکو، چون چې نور پیګنز عیسویت ته را دعوت کی او هغوی ته یې ښایسته کړي عیسویت، نو دوی دا ورځ د شهیدانو او د عاشقانو ورځ کړه ترڅو په نور رومن عسکر هم را دعوت کی، او دا کار په 15 پیړۍ کې وشو او ډیر کامیابه وه. ډیر خلک عیسویت ته راغلل ځکه چې د ګلونه یو بل ته ورکېدل، محبتو او یو څه بل سو. لیکن په اصل کې دا ورځ د عیسویانو د شهیدانو د لمانځلو ورځ ده، لکه څنګه چې موږ په افغانستان کې لرو. تجارتونه یو ریسرچ شوی دی په تیر کال د IMS په سروې باندې، چې په هغه ریسرچ کې وایي چې 18 بلین ډالر په یو ورځ کې تجارت کیږي، یعنی ګلان خرڅېږي، کارټونه خرڅېږي، کتابچې خرڅېږي او مختلف نور شیان. نو چون دا ګټه کوله تجارتونو ته، کارپوریشن ته، میډیا ته، نو دوی ټولو سپورټ کړه. حتی شیکسپیر په خپل شعرونو کې دا ورځ ته نور ښکلا هم ورکړه. نو دا ورځ اکم تور تاریخ درلودو، هغه نه راغله د مینې او محبت ورځ شوه. زما وینا څه ده؟ زما ګرانو ورونو خویندو، تاسو شروع کړئ د 1 جنوري نه تر 1 دسمبر پورې هر ورځ خپل ښځې ته ګل ورکوئ، هر ورځ هغه چا ته ګل ورکوئ چا سره تاسو مینه او محبت کوئ، په دې شرط تاسو ته حلال نکاح ورسره ولرئ. که چا سره مینه کوئ دا خو ډېر ښه خبره ده، ولېږې خپل پلار که ته واقعا نری، ولېږې خپل مور او پلار تاته خاصګاري وکړي او په جنۍ ته په نکاح درکړي. بیا ته ورشه ګل ورکوې، یو ورځ ورکوې، په 15 ورځو کې ورکوې، ټول کال ورکوې، هیڅوک مشکل نه لري. که ته فقط 14 د فبروري انتخابې او چا ته ګل ورکوې، نو بیا دا مشکل ورو تا کې دی، ځکه اسلام وایي چې د نورو مذاهبو ورځې موږ لمانځو. اسلام وایي چې نورو مذاهبو یا د نورو ادیانو په صف کې موږ نه درېږو. نو بیا ولې ته غواړې قصدن په همدې ورځ د دوی صف کې ودرېږې؟ الرسول صلی الله علیه وسلم په صحیح حدیث کې فرمایي که څوک هم د چا ورځ لمانځي، د چا لباس اغوندي، د چا سره مینه مباح کار کوي، نو هغوی به په هغه صف کې ورځ د قیامت ولاړ وي. نن موږ چې ولنټاینز ورځ په خپل ملک کې لمانځو، ځکه چې میډیا دفترونو، کارپوریشنونو، تجارتونو دا ورځ ته ښکلا ورکړې، سبا کېدی شي موږ کرسمس ولمانځو، هغه نه بعد کېدی شي موږ نور ورځې د کرشن ولمانځو، کېدی شي موږ هالووین پارټي ولرو او دا لیست به ځي. نه، الحمدلله الله سبحانه وتعالی موږ ته کامل دین راکړی، آل اسلام. نو ول نه موږ د اسلام مطابق خپل مینه هم اظهار کو، خپل محبت هم اظهار کو، او چاته ګل هم ورکو، چا توف هم ورکو. اسلام خلکو ته وایي بسم الله مینه محبت کې خپل منځو کې. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي توف ورکولو کې مینه محبت زیاتیږي. تاسو یو بل سره مینه محبت ونه کړئ، جنت ته به دننه نشئ. نو مینه محبت د اسلام یو ستنه ده.
حتى دي نكاح ده بارا شرط ده دي تبه خبل چاسه شي نکاح کې کاغه جلی دو کال دي اصل بیت مين او کې محبت او کې راضي او سره وي اغه نه بغیر نکاح نکيږي نو څنګه سو ګل شي اسلام کې اجازه دي مين محبت د پاره کوم دلیل نه وړاندې شوی ها خلک وچ څه دلیل ده د قران سنت نه ما تاسو دلیل درکل تاریخ می دوبره درکو چې د اصل کې دي يهودانو او بخیده عیسویانو د شهیدانو د منزلو ورسته او تاریخ می ته وړاندې کو زما ورونو خويندو خپل ارزښت له لاسه مور کوي او زمان ارزش اسلام ده صرف ده ده چه یو دو میریا که یو دو ویدیو گانه چه جرو کردی یو تلویزیون پده مانه بحثو که یو راڈیو پده بحثو که یا سینن بی بی سی تاسول دلو یا فیسبوک سوک تاسول دلو تا پخپل جوان مکاپی کوی والله بدبختی سر مخامخ که گی اکثر دا سورو نخوان ده چه یو بل سر نکاح نی کردی نا محرم وی او دا گل نو بل تورکی بیا زرحاو مشکلات سرشی او زما خور کتا ته ول گل در کئ کتا سره ول محبت کئ او تا ته وی تا سره زمينه کوم تا ته زهر سکوم او ستا کور تخپل مور پلار در لګي ستا لاس کو والله دا دروغ وي والله دا دروغ تا غواړي استعمال کی په خبره مغولې گئی کا واقعا تا سره مينه کئ فقط غواړي سوال سن فبرتا بیرونو باسي او گل در کی او غنه بعد والله ولن چرس کیږي غنه الله پوشه ز خبر نیم دا دروغ وی د په دروغ باندې یقین مکوا که اوسوک چا سره واقعیا مینو محبت کوي دا بانه بنې زب خپل مور پلار راضی کوم وخت لګیږي نن پینځم کال د دریم کال دی هیڅ درک نه لري دا دروغ دی خورګانو په اخره کې تاسو له ماتې هستی په اخره کې تاسو مشکلاتو کې هستی او زمونږ جامع بدبخترین دا بدبختیم لري چې کله جنې یو کارو کې هغه بد ده چې هلک هر کارو کې خیر دی ځوان دی وشتباتی وشوا نو هیڅ کله په دې دروغ باندې مغولېږي او زما ورونو خویندو که تاسو الله او رسول سره مینه کوئ د ولنټاینز ډے ته نه ووایئ که تاسو د الله او رسول نه ځان لرې کوئ او د هغه د محبت نه د ورځ معاشر ځان لرې کوئ نو بیا بسم الله ولنټاینز ډے ولمانځئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.